بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه ارے سٹارټ کړی و. په ارے کې مونږه سټیټیک انیشلایزیشن وکتلو، ویریبل ډیکلریشن وکتلو، بیا سټیټیک انیشلایزیشن. سټیټیک انیشلایزیشن مونږه په مختلفو طریقو سره وکتلو، د مختلف ډیټا ټایپ هم وکتلو. بیا مونږه ډاینامیک انیشلایزیشن یا ارے ډاینامیک انیشلایزیشن وکتلو. د ارے ډاینامیک انیشلایزیشن موږ د ډیفرنٹ ډیټا ټایپ دپاره وکتلو، د انټیجر دپاره هم وکتلو، د فلوټ دپاره هم وکتو، او ورسره د کریکټر ټایپ ارے دپاره هم وکتو. اوس موږ سره فار ایگزامپل یو انټیجر ټایپ ارے ده، دلته به ډیکلیر کو انټیجر او موږ سره ارے ده، د هغه سایز څومره 10 دی. اوس په دغه ارے کې موږ سره ډاینامیکلی په رن ټایم باندې به موږ ویلیو انټر کوو، او د هغه ویلیو په بیس باندې به موږ ته شیر معلومیږي. په دغه لیست کې به ډاینامیکلی آیډنټیفای کوي چې مینیمم ویلیو په دغه لیست کې یا په دغه ارے کې کومه ده، او به موږ سره لیست هم پرنټ کوي چې کومه موږ سره مینیمم ویلیو وي په دغه لیست کې. په دغه ډاینامیک انیشلایز ارے کې هغه ډاینامیک انیشلایز ارے کې چې کومه مینیمم ویلیو هغه ویلیو به موږ سره پرنټ کوي. راځئ چې دا وکړو. فار ایگزامپل دلته موږ ډاینامیک انیشلایزیشن دپاره به زه څه وکړم، وبه لیکم لوپ کاونټر ویریبل به زه انیشلایز کړم د چی نه، د 0 نه. دا به زه انکریمنټ کوم په هر فیز کې، او ټیسټینګ به یې کوم. دلته به کنډیشن ویریفای کوم چې دا موږ سره څه شی دی، آی لیس دین 10 دی. مطلب دا چې کله دلته 10 راشي نو موږ سره به دا لوپ ټرمینیټ شي. اوس په دغه کې زه شی کړل غواړم، زه به دلته یو میسیج ولیکم. څه میسیج به ولیکم چې انټر ا نمبر. موږ سره به یو نمبر دلته څه کېږي، انټر کېږي. به اوس دا نمبر چې انټر کېږي د دغه دپاره به زه څه واخلم، سی ان آبجیکټ به واخلم. په سی ان آبجیکټ کې به زه ویلیو په دغه ارے کې په آی انډکس باندې، آی کې موږ سره انیشلی څه شی 0 دی، بیا به 1 شي، بیا به 2 شي، بیا به 3 شي، اخره پورې چې موږ سره کوم د دغه سایز دی نو دا به n - 1 پورې درومي. نو دلته n موږ سره څه دا 10 دی، نو دا به کوم ځای پورې د لوپ موږ سره یوز کال کېږي، دا به موږ سره n - نو دا به 9 پورې موږ سره د لوپ څه کېږي، دا به په دغه ارے کې ویلیو اچوي. خو بیا دغه نه بعد چې کله موږ فار ایگزامپل انیشلایزیشن وکړو د دغه لوپ والا ډاینامیکلی، زه به اوس څه وکړم، زه به چې کوم مین ویریبل دی په مین کې موږ سره څه راسي مینیمم ویلیو، زه به دا انیشلایز کم د ارے د اولنۍ ویلیو نه. لیټس چې ما کنسیډر کړلو چې په فرست پوزیشن چې کومه ویلیو ده هغه ویلیو یې ما سره مینیمم ده. اوس دغه نه بعد به زه څه وکړم، زه به یوز کړم فار لوپ فار آی از ایکول ټو 0، آی از لیس دین 10، او دلته به زه څه کوم پلس پلس آی به کوم. خو ما سره به څه وشي، په دغه باندې به ما سره په دغه فار لوپ باندې. خو اوس فار ایگزامپل که دلته زه وغواړم زه به څه وکړم، زه به دا ختم کړم سمپلی. به دلته به څه وکړم، دلته ما ولیکلو فار ایگزامپل فار آی از ایکول ټو 0، زه څه ګورم، زه به د ارے هر یو ویلیو زه به په اف کې د کنډیشن ټیسټینګ وکړم. اف موږ سره مینیمم ویلیو موږ الریډي انیشلایز کړه د څه شي نه، اف من. په دا مین کې چې کومه ویلیو ده دا ویلیو موږ سره د مین والا، که دا یې موږ سره څه شی وه، دا یې موږ سره لیس وه د څه شي نه، ګریټر وه. اف که د مینیمم ویلیو دا موږ سره ګریټر وه د څه شي نه، د ارے د آی پوزیشن ویلیو نه، نو بیا څه شی وکړه، دا ری انیشلایز کا. ری انیشلایزیشن دپاره به زه دلته څه شی ولیکم، دلته به زه ولیکم چې من از ایکول ټو ارے آف آی. مطلب دا چې په آی لوکیشن چې کومه ویلیو ده ما سره څه شی کا، اما سره وایه انیشلایزیشن به وشي که نه، چی دغه انیشل ویلیو. فار ایگزامپل ګوره دلته به زه تاسو ته ویلیو واچوم تاسو ته چې کلیر شي. دلته ما واچلو 10 11 12، بیا مې څه کړلو دلته ما 9 کړلو، دلته به ما سره څه شي 13 مې کړلو، 14 15 16 17 18 19 او 20. فار ایگزامپل دا ویلیوز دي. اوس که دلته تاسو خیال وکړو اولنه انیشلی دلته موږ څه وکړو، موږ اسایمنټ وکړلو، دلته ما ولیکلو چې من از ایکول ټو 10، په من کې ما اولنۍ ویلیو واچله. اوس په دلته کمپیریزن کیږي، که په من کې چې کومه ویلیو ده دا ما سره ګریټر وه د څه شي نه، د انډکس 0 نه، نو بیا څه وکړه، که دا ګوره د مینیمم ویلیو دا لیس وه، دا ګریټر وه د څه شي نه، د ارے د انډکس نه. چې دا ګریټر شوه خو بیا موږ سره دا سمالر شوه که نه، چې سمالر شوه نو دلته به زه څه وکړم، په دغه ارے چې په کوم انډکس باندې دا کنډیشن ټرو شي هغه ویلیو مینیمم ته اساین کا. سمپل. اوس ګوره دلته ما سره راغلی چې 10 is greater than 10، نو فالس شولو، لاړ نیکسټ ایټریشن له به لاړ شي.
په نیک دا سټیټمنټ به دلته ایگزیکیوټ کیږي چې کله ما سره د کنډیشن ټرو شي. خو بیا ما سره 11 از ګریټر دین already true ده 11 is greater than دلته موږ سره څه دی دلته څه دی ګوره په minimum کې موږ سره 10 دی 10 is greater than 11 false دی کنه چې false دی نو دا condition به نه true execute کیږي. په next کې به دا موږ سره 10 is less than 12 false دی کنه نه به execute کیږي. 10 is less than موږ سره 10 is greater than ګوره 10 is greater than 11 دا false شو. 10 is greater than 12 false شو. 10 is greater than 9 false شولو. دا اوس ما سره دغه کې څه شو true شولو ځکه چې دا ویلیو 10 خو ما سره greater دا کنه د 9 نه چې greater دا نو اوس په ما سره دا سټیټمنټ دلته ایگزیکیوټ شي. په مین کې به څه راشي دلته به 9 راشي. دلته به ما سره د کمپیریزن بیا کیږي تر د لاست پورې نو موږ سره په مینیمم کې چې کومه لاست ویلیو راغله دا څه راغله څه راغله 9 راغله کنه. دلته به زه ولیکم سی آوټ دلته به زه ولیکم چې minimum value کې ما سره څه راغله په مین کې چې کومه ویلیو ده په مین کې څه ویلیو ده په مین کې موږ سره راغله 9 فار ایگزامپل ما په اونده سیکوینس کې دا ډیټا پکې واچاله کلیر شولو ورته دا جواب راکې کلیر شولو وکاس سلیمان کلیر شولو. دا اوس دلته یو اوس پرته کلیر شي دا به څه وکم دا به زه سیو کوم array underscore 07 dynamic او دلته به زه څه کوم من مطلب ډاینامیک انیشلایزیشن دی ورسره موږ په لیست کې مینیمم ویلیو فایند کوو هغه ویلیو موږ پرینټ کوو. دلته به زه راشم کمپایل به کوم کمپایلیشن کې ما سره څه ایرر پکې نشته دی چې نشته نو دلته ما سره ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو. اوس دغه ایگزیکیوټیبل کوډ مونږ رن کېدلو ته جوړ شولو نو زه به څه وکم ایگزیکیوټ آپشن لا براشم یا به کیبورډ نه F10 شارټکټ پریس کم فنکشن کې چې کوم دی په دغه باندې به دا رن شي دغه نه به رن کم چې ویلیو انټر کا ویلیو مو څه وکړو فار ایگزامپل 10 مې انټر کړلو بیا مې 11 انټر کړو بیا مې 12 انټر کړو بیا مې 9 انټر کړلو بیا 13 بیا 14 بیا 15 بیا 16 بیا 17 بیا 18 تاسو که دلته ګوره وکړو دلته ما سره څه راوستون دا 9 راوستو بیا به رن کم ګوره دلته تاسو وکړو فار ایگزامپل 10 11 12 دلته 9 شولو دلته څه شو 13 14 15 16 17 18 دلته تاسو وکړه مینیمم ویلیو ما سره څه راغله مینیمم ویلیو موږ سره فایند کړله 9 راغله. ګوره زه اولنې ویلیو په دغه کې څه شی اچوم دا مینیمم اچوم فار ایگزامپل دلته زه راغلم دا مې رن کړلو دلته مې ویل کړه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او بیا مې څه کړلو 10 په دغه کې مینیمم څه ده 1 ده کنه نو مالا به 1 راکړي انټر مې کړو نو دلته تاسو کتای شو مینیمم ویلیو مالا څه راکړه 1 راکړله. دا به زه بیا رن کم زه به په دا لاست نه مخکې پوزیشن باندې واچوم دا ویلیو دا زه نه مې رن کړله فار ایگزامپل ما 10 کړلو بیا مې 9 کړلو بیا مې 8 کړلو بیا مې 1 کړلو بیا مې 7 کړلو بیا مې 6 کړلو بیا مې 5 کړلو بیا مې 4 کړلو بیا مې 3 کړلو او بیا مې څه کړلو 2 مې کړلو نو اوس په دغه کې مینیمم ویلیو کومه ده مینیمم ویلیو موږ سره دا ویلیو ده نو دا ویلیو موږ سره څه دی دا ویلیو به پرینټ کی دا 1 دی کنه انټر مې کړلو چې دلته مې انټر کړو تاسو کتای شو چې دا مینیمم ویلیو موږ سره څه دا 1 ده. خدغ سره چې مینیمم ویلیو که تاسو وغواړو چې دا ویلیو پرینټ کو ورسره دا آی چې کوم لوکیشن دی مطلب مینیمم ویلیو په کوم لوکیشن باندې نو تاسو هم پکې پرینټ کولای شو چې دا مینیمم ویلیو موږ سره په دغه لوکیشن باندې ده نو دلته موږ څه کړای شو فار ایگزامپل دا په کوم ځای کې ګوره چې کلم تاسو سره داسې کیس راشي لوپ په موږ سره ایگزیکیوټ کیږي خو مینیمم ویلیو به موږ سره اپډیټ کیږي څه مطلب دلته ګوره که زه لوکیشن یا ویریبل کریټ کم ګوره زه بره راغلم فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو که تاسو یې چې زه لوکیشن هم آیډنټیفای کم چې په کوم لوکیشن باندې ما سره دلته دا راسي دلته به زه څه وکړم دلته به زه ولیکم ال او سی از ایکول ټو 0 اولنی به زه کنسیډر کم چې لوکیشن ما سره څه 0 دی خو په دغه ځای کې چې کله ما سره د کنډیشن سیټسفای شي نو دلته څه وکړه لوکیشن از ایکول ټو آی نو دلته به څه وشي د آی به پکې راشي سټور بشي نو مینیمم ویلیو 8 دلته به څه ولیکم 8 دغه نه پاس به زه څه ورکم کالن به ورکم دلته به ولیکم ډبل کوټ او دلته به ولیکم ال او سی لوکیشن دغه نه بعد به زه بیا ولیکم
نو مینیمم ویلیو اټ لوکیشن او دلته به څه وشي لوکیشن چې کوم لوکیشن بیا به راشي ورسره به د مینیمم ویلیو راشي کمپایل به کم کمپایل شولو کمپایل نه بعد بس څه کم دا به زرن کم چې رن مکړو فار ایگزامپل دلته ما وکړو 2 1 3 4 5 6 7 8 9 او دلته به زه 10 ورکم نو تاسو په فرست لوکیشن یا په فرست انډیکس باندې انډیکس ته کنه انټر مکړلو نو دلته تاسو کتای شو مینیمم ویلیو دا موږ سره 10 دا په کوم لوکیشن باندې په فرست انډیکس باندې نو دلته تاسو کتای شو مو سره انډیکس راغلو نو بهرحال موږ چې کړی شو موږ سره انډیکس هم راوستای شو نو هوپفولي چې د ایگزامپل نه به تاسو ته دا آیډنټیفای شوي دا به تاسو ته کلیریفای شوي چې موږ ډاینامیکلی چې کله یو لیست پاپولیټ کو په هغه لیست کې موږ په رن ټایم باندې مینیمم ویلیو په دغه لیست کې چې په اني لوکیشن یا په اني انډیکس باندې پرتای دا نه صرف موږ د ویلیو آیډنټیفای کولای شو بلکې موږ لوکیشن هم دغه ویلیو آیډنټیفای کولای شو چې دا ویلیو په کوم لوکیشن باندې ده نو هوپفولي چې تاسو ته به دا اوس کلیر شوي هغه کسان چې په فرست ټایم باندې تاسو واورئ مطلب تاسو وینئ دغه ما چې کوم ټوټوریل دی نو کایندلی تاسو به یوټیوب له لاړ شو یوټیوب کې به ولیکو په سرچ کې www یوټیوب په سرچ کې به څه ولیکو تاسو به ولیکو youtube.com دغه نه پاس به ولیکو سلیش دغه نه پاس به ولیکو @abdulnasirafrid افریدي په دغه باندې به تاسو ته څه راوړي دغه باندې به تاسو ته راوړي د موږ د یوټیوب چې کوم لینک دی چینل والا دا به سبسکرایب کې چې تاسو ته همداسې قسمه ویډیو ملاویږي دغه سره سره هغه کسان چې کوم په ټیک ټاک باندې ما ګوري نو د لپاره انفارمیشن دی چې تاسو مثال په تور باندې چې وکړلو تاسو ولیکلو tiktok.com یا اپلیکیشن لاړو په اپلیکیشن کې به چې ولیکو پروفیسر عبدالناصر افریدي تاسو په سرچ کې چې ولیکو عبدالناصر پروفیسر عبدالناصر افریدي دا به سرچ کې د @ سره PROFABDULNASIRAFRID دا څه به وکړي تاسو له با آی ډي راشي نو کایندلی تاسو ما فالو کړئ چې دغسې تاسو له اپډیټ سره سره تاسو له مختلف قسم انفارمیټیو ویډیو د کمپیوټر ریلیټډ مختلف قسم کنسپچوال ډیټیل سره او پریکټیکل ویډیو تاسو ته به راسي نو هوپفولي چې تاسو به مونږ فالو کړئ ډیره مننه